السلام علیکم مینا والے، امید دارم چې تاسو به ټول او جوړ به وئ او یاستو زه دغه شانتې غمونه او مصیبتونه او افسوسناکې واقعې مخې ته راځي چې نن څنګه په ګجرات کې دا واقعې مخې ته راغلې ده. 14 کلنه جینۍ د رشخیل ډرایور تښتولې ده. چې دغه د رشخیل ډرایور چې ورسره غلط کار وکړو نو بیا ورسره ینې د ساتلې ورسره نور زینو چې دا د جینۍ مانې زه اوس څه وکړم. نو هغه بیا خپل ملګري ته حواله کړې ده، خپل ملګري کور ته بوتلې ده. هغه مو سره دغه شانتې غلط کار کړی. مینهوالې، زمونږ د ویډیو د سره تر اخره پورې وګورئ چې د هغه ملګرو سره په کومه طریقه باندې غلط کار کړی او بیا په کومه طریقه باندې پولیسو نیولي. ټول معلومات زه تاسو ته په دې ویډیو کې لیکم. زمونږ د ویډیو د سره تر اخره پورې وګورئ، تاسو ته پوره معلومات در ورسیږي. د دې معلومات نه مخکې زه تاسو ته دا یادګین وکړم، تاسو کو چینل زمونږ په دې نیوز کلیک چینل کې نوي وای، چینل هم نوي سبسکرایب کړل، مهربان وکړئ تاسو زمونږ د نیوز کلیک چینل د سره سبسکرایب کړئ. خو کې وسه د ټلې نشان واخه چې ښه یو نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې تر ورسیږي. مینهوالې، 14 کلنه جینۍ چې د خپل د کور نه راتښتېدلې وه چې په لار کې د رشخې والا بیا اوچته کړې، هغه راوستې د خپلې کمرې ته، هغه پر زړه یخ کړی دی. هغې نه بعد بیا دا د رشخې والا ډرایور ولیدلو، خپل ملګري ته یې حواله کړه او په دغه نیت باندې چې یعنې څه ورسره ونه کړي، ځکه چې تا سره خپله ښځه ده، تا به دې ستا ښځې سره ناسته وي چې هر کله د دې خپل زړه غوښتل نو دا تللی شي خپل کور ته. خو دغه جینۍ نه تلله د کې دپاره چې د دې نه مخکې مسایل د رشخې والا غلط کار کړی و. نو ملګرو عزتمنو، چې هغه ده په خپل ملګري باندې اعتماد وکړو، هغه مو سره دغه شانتې غلط کار وکړلو، هغه د دغه د رشخې والا ملګري مو سره غلط کار وکړلو. بیا اوس عزتمنو، چې جینۍ پولیسو ته ټوله انټرویو ویلې او د رشخې ډرایور یو د رشخې ډرایور والا ملګری یو د رشخې ډرایور ښځه او په دې سړی به هم دغه ښځې ته راغلته غلط کارونه به پې کوئ. عزتمنو، زمونږ د دې ویډیو مقصد دا دی چې په خپلو بچو باندې په خپله خیر وسه. مینهوالو، زمونږ د سره نننۍ معلومات ته د دې زه پورې د نوي معلوماتو لپاره د سره زمونږ د نیوز کلیک چینل د سره سبسکرایب خوا کې او سره د ټلې نشانې واخلئ چې ښه یوه نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسیږي.